السلام علیکم خان جب نو نظر حاضر نجیب اپس داسی ویڈیو مخه ترا غلی دا ای پاغا پکې الٹا پراتا را او دا په سوشل میډیا باندې زه تا خورا را په کوم ویډیو کې دا جدي کاری ویل کیږي چې دا نجیب اپس تا دې په هغه لوا تاسو ته ټول معلومات در کوم خو دمو دا ویډیو سرنواله در اخره پورې ګوري دا نجیب اپس دا ویډیو دا کنا آیا دا شکل له نو د دې معلومات په هم تاسو شریک کوم نجیب اپس چې نو ډېر شرمونه شرمولي دا ویډیو غانه دې ته په سوشل میډیا وایرل دي بلکې نجیبا پیس چې ده نو نجیبا پیس په شانتې یو بل جنې دا هغه الټا پرتره او جامې نشته نو آیا دا ویل کیږي چې نجیبا پیس تا مونږ چې معلومات وکړل وې چې دا نجیبا پیس نه بلکې دا نجیبا پیس په شانتې یو بل جنې دا هغه استل دي پرتګي هم استل دي او بربنده پرتره بلکې نجیبا پیس هغه ویډیو غانه وایرل شوې دي کله چې اشاره کړو هغه ویډیو غانه اوس بیا په سوشل میډیا باندې وهرل شوی نجیب اپس چې نو د افغانستان حجاب چې نو ډېرې چغې والی او افغانستان اوس غالي چې دا مونږ شرمو نو دا خبر مونږ تاسو سره شریک کوو مې درم چې ویل استاد مو خوښ وي تر اوسه به مونږ نه سبسکرایب کوو سره ګټنه شوی اوسه.